دگران کاری شاعر اللہ سے شاگردان دی دلدہ کے ختمون دا قرآن دی سبحان اللہ دگران کاری شاعر اللہ سے شاگردان دی دلدہ کے ختمون دا قرآن دی دلدہ کے ختمون دا قرآن دی یو ابراہیم بل سلمان وقاص احمد ختم القرآن سبحان اللہ قرآن دگران خالی شاعر اللہ سے شاگردان دے دلدہ کی ختمون دا قرآن دی دلدہ ختمون دا قرآن دلدہ کی ختمون دا قرآن دی قاریان علماء سره بمینه کو کبه نه کو قسم په خدای چې د دې خیال مو وساتو ستاسو دې بچی نه د خپل علماء جوړی ستاسو دې بچو د خپل عالمان خپل قاریان خپل مفتیان خپل بزرگان جوړی الله جل جلاله ما تا او تاسو ته په دې خبر باندې د عمل کولو توفیق